خپل ځان دې چټي جوړ کو بس بس دبل اټه کې راځي چې د شرف او سره شامل شو په پاټه کې راځي چې د شرف او سره شامل شو په پاټه کې دا پارٹی دا ٹولے پختونخوا قومی وطن دا دا پارٹی دا ٹولے پختونخوا قومی وطن دا یواز زمانہ در یواز زمانہ ورت راز دا ہر یو تن دا یواز زمانہ ورت راز دا ہر یو تن دا ین ناپو ہماشم نئے چے پیڈرز کے پٹاٹے کے ونو رازے چی دا شرف او سرا شامل شو پا پاٹے کی رازے چی دا شرف او سرا شامل شو پا پاٹے کی بغیر دا شرف بغیر دا شرف او خانا نورو سکڑی دی چالا بغیر دا شرف او خانا نورو سکڑی دی چالا نارے دا زندہ باد دی بل دا نارے دا زندہ باد نارے دا زندہ باد وخی دس کڑی دی تالا نارے د زندہ باد وخی بل سو کڑی دی تالا نزان ورلا جلسہ جلس کے اسے شرٹے کے راضی چ د شرف او سرا شامل شو پ پاٹے کے راضی چ د شرف او سرا شامل شو پ پاٹے کے اور کڑے شرف خان خلق لست عمر نو کرے دے ور کڑے شرف او خان خلق لسومرا نو کرے دے اور جلسہ جلس کے اغا خلق د کرے دے دبل غٹا جلسہ کے اغا خلق د کرے دے ندائی نور ندا نور دے ماتا او خی او نو کر پکو میٹے کے نرازے چی دا شرف او سرا شامل شو پا پاٹے کے رازے چی دا شیر پا اس ارشا مل شو پا پاٹے کے